أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جناب صدر مجلس حضرت اقدس حضرت مولانا عزیزالرحمن ثانی حفظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہم العالیہ، حضرت اقدس مولانا خیر البشر صاحب حفظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہم العالیہ، حضرت اقدس مولانا سمیع اللہ جان صاحب فاروقی حفظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہم العالیہ، حضرت اقدس مولانا عابد کمال صاحب حفظہ اللہ تعالی و دامت برکاتہم العالیہ. او یقیناً کہ زدا سے شوروشم نو زمنگ پا دے سٹیج باندے زمنگ دا سی چہری دا سی اکابر دا سی خلق تشریف فرما دی چھ انسان وی چھ ما دے یو مختکتے او بدے باندے مالا اللہ جنت را کولے. زما عزیزانو دا بڑا موقع ندا نند کمی فرقی او دا کم ذریت خلاف چې تاسو په دې سټیج باندې صرف خپلو د اکابرو د شیوخو ته ګورئ نو دې نه صرف اندازه لګي چې الله مونږ داسې حق سره ودرولی یو چې دا حق د چا پلار هم نشي ختمولی، دا به انشاءالله همیشه دپاره قایم او دائم وي. بیا زما عزیزانو په دې ګرمی موسم کې دومره لوی پنډال کې چې تاسو راجمع نو زه داسې به ووایم تاسو ته چې شکریه ستاسو نه دا جلسې والا ادا کولی شي نه دا اکابر ادا کولی شي، بلکې ستاسو شکریه به انشاءالله د حشر میدان کې د رب مخې ته جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ضرور ادا کوي. ځکه چې دا داسې یو موقع ده، هر طرف نه دھمکی هم ضرور دي، هر طرف نه د کفر او د شیطنت د قادیانی د دجل او د هغه د فریب داغه دعویم ضرور دی او داغه د طرف نه په هر قسم انداز باندې په هر سطح باندې تاسو ته علم نشته چې زمونږ د اکابر د کوم حالاتو نه تیریږي، په هر سطح باندې قادیانه او داغه ذریت داغه ګماش دی د هراسا کولو کوشش کوي، لیکن مونږه په دې عزم سره را پاسېدلیو نن د پیښور په دې سرزمین باندې ستاسو د جمع غفیر ته او هر ورځ تقریبا هر ورځ پیښور کې د ختم نبوت یو یا دوا یا درې اجتماع په اطرافو کې دا ضرور کیږي. خو د پیښور نوجوانانو دا ویل غواړم چې مونږ او تاسو به ډېرې جلسې اټینډ کړي وي، ډېرو پروګرامونو ته به تللي یو، لیکن نن مونږ چې د کوم ذریت خلاف را پاسېدلي یو هغه ذریت چې کوم ته مرزایي او قادیانې ویلی شي په کومو طریقو باندې هغه خپل شیطانت خپل دجل خپل فریب خپل عیاری خپل فریب او دوکا چې هغه خواره کړي دي او امت مسلمه د دې د حق لارې نه د ښویولو کوشش یې کړی دی او د علماء کرامو د اکابرو حتی کې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د رب په شان کې د صحابه کرامو په شان کې د امهات المؤمنین په شان کې کمی گستاخی کړي دي. انشاءالله زما دا یقین دی نوجوانا تا به ټک ټاک ضرور کړی، تا به فیسبوک ضرور کتلی وي، زما او ستا عمل به هغه نه چې هغه به مونږ الله ته مخې د کېښودی شو، لیکن مونږ کم از کم د اعتقاد په اعتبار سره د خپلې عقیدې
اخپل رب باندی دمر اعتماد دے پخپد و کابر باندی دمر اعتماد دے چی انشاءاللہ دا حشر میدان کے اخپل دا ختم نبوت عقیدہ با اللہ تمخی تا ضرور کے خودشو انشاءاللہ تعالی زما عزیزانو نوجوانانو تاسو ټولو ته علم دی هغه ورځ دا نه ده ما پرون د اسلام آباد په اجتماع کې یو دعوه کړې وه ما د ګولډا په هغه مشهوره اجتماع کې هغې ته دا الفاظ ویلي ما ورته وی قادیانی کی ذریت اگر وہ جتنی بھی کوشش کر جائے جتنی بھی اپنی بدماشی کر جائے نماغی تے الفاظ ویلی وہ زما دا یقین دے چدا نوجوان بداغی علاج ساتھی ما ورتوی میں انشاءاللہ میں یقین اور وثوق کے ساتھ کہتا ہوں ایک بھی قادیانی یا پوری ذریت کو جمع کرو پشاور کی سرزمین پر مردان کی سرزمین پر یا چارسدہ کی سرزمین پر یا ثوابی کی سرزمین پر نوشہرہ کی سرزمین پر میرے علاقے میں ایک بھی قادیانی 1 انچ میں اپنا مرزارہ دکھا دو ذرا اپنا مرزارہ بنا کے دکھا دو اپنی بدماشی دکھا دو ایک اپنی پروڈکٹس میں سے شیزان شاہ کیچب ہو چاہے وہ شیزان مینگو جوس ہو یا لیمن جوس ہو یا مینگو جوس ہو یا کوئی اور تیرے شیزان کے علاوہ تیرے شاتاج شوگر ملز کے پروڈکٹس ہو یا شانواز ٹیکسٹائل ملز کے پروڈکٹس ہو انشاءاللہ ان نوجوانوں نے قسم اٹھائی ہے پیغمبر کے دشمن کا کوئی پروڈکٹس انشاءاللہ اس سرزمین پر چلنے نہیں دیں گے ہم نے قسم اٹھائی ہے بیعت کی ہے نہ کوئی مائی کلال یہ دروازہ کٹکٹا سکتا ہے نہ اس دیوار کو کوئی پلان کر سکتا ہے کوئی بھی اس کو پھلان کے آگے آنے کی جرت نہیں کر سکے گا میرے پاس 295 سی وہ بھی میرے آئین کا حصہ میرے پاس موجود ہے میں بہت سے لوگوں کی آنکھیں کھولنے کے لیے ان کی زبانیں ان کے کانوں کو کھولنے کے لیے یہ بات کہنا چاہتا ہوں میرے پاس 298 بھی 298 سی 295 بھی اور سی وہ بھی موجود ہے لیکن اگر اس میں نہ پکڑے گئے تو انشاءاللہ میرے پاس غازی فیصل جیسے نوجوان بھی موجود ہے ہم کو دھمکیاں دے کر ڈرانے کی کوشش کبھی مت کرنا ہم نے 1953 کی تاریخ رقم تراز کی ہے منگا 1953 تاریخ رقم تراز کرے دے زمان و جوان سٹوڈنٹ دا کالج نراؤزی دا یونیورسٹی نراؤزی پسے کلوان دے سور دے کتابوں نور سردی تپوس کا یہ ہوگا کس چیز کا ہے یہ واویلا کس چیز کا ہے دا چگد صدی دا واویلا دا صدا خلق ورطوئی وی دا ختم نبوت ناری سرا سر زغفر اللہ بوزن خر زفر اللہ وی اغیلان کرے دے اغیلان کرے دے چہ ہر مسلمان دا ختم نبوت نارو والا اغبا پا گولائے باندی سورے کریشی نوجوان وی میرا سینہ حاضر لارو سے کلے ادرو لو میدان تورہ سے دو ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ لگا کر اپنے سینے پہ گولی لے کر ماسپخین وقت راگے غرمی وقت راگے مور پہ انتظار ناسترا زما بچے برازی ما سربر اٹھے خوری ماسپخین شو مازیگر شو ابے باہر رہوا تھا سادر رواغستو تپوس کئی زما بچے چرت دے خلق ورطوئی پوینو کے خلوب لزرہ لکان پراتدی ورشاقی کے اگورا بچے اولی دو تپوس کئی امی جان ورطوئی امی جان سا بچے تاتا نمیلا بھیگی گناہی کھڑے دے جرمی کھڑے دے زما دا بچی جرم سدے سا بچی دا ختم نبوت ناروانے دا نبا غلاس نبا غطا اغتا کفن اچھی گی نبے جنازہ کی گی نبا غسل ور کی گی لیکن امی جان کے عقیدے کو کوئی بھی ہلا نہ سکا غیر متزلزل عقیدہ آج بھی میرا نوجوان کا وہ عقیدہ رہے گا انشاءاللہ
اور ہمیں کمزور مت سمجھنا. دا ذہن کی قیدے ارچا تا ویل خوارم یو ملنگ یو فقیر پانداز کے ویل خوارم دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا سینہ حاضر دا لاسنہ حاضر دی اخپے حاضر دی طول بدن حاضر دے منگ سو کمزوری نہ گنی دا سی سمندر دے چدا رہا تو کدے چاہ سر کی خکری دا سمندر سکن شروع کا اولے. حضرت یہ ایک ایسا سمندر ہے یہ اگر نکل آئے اور یہ سب کو پتا ہے یہ جب میدان میں نکل آتے ہیں اپنے تن من کی بازی تو لگاتے ہیں لیکن کسی کی پرواہ نہیں کرتے اور انشاءاللہ نہیں کریں گے انشاءاللہ. تو برازی قادیانے برازی اب اگر اخبر کتاب اسلامی قربانی کی دا الفاظ لکی دا الفاظ زمان پر سینہ باندی چاڑا دا ستا پر سینہ باندی چاڑا دا نا پتاو ما باندی دا تو پی گزار دے چی او سڑے رازی او زمان استاد اللہ بارکی اسلامی قربانی کی دا عبارت لکی وہی جستاسو اللہ زشپی زمان کٹتر آخلے او ما سرے زنا کڑے وا آیا مسلمانانو تاسو نا دا پوس کون ٹول اجتماع والا ہو جواب پر ٹول پر شریکہ لاز با اوچا توئی راکوئی وا آیا دا سی مردار سزا بکمویش نانا پچھا مونے پہ یوزل باندے لا سوچت کئی طول اجتماع آخر پوری لا سوچت کئی کم سڑے وئی دا سی مردار سزا ناغم مرگ دے آغم مرگ زما قانون ورکی زبددی تحفظ کوم او دا سزا بورل ورکوم انشاءاللہ توی با انشاءاللہ. اور اس کے بعد بل کتاب رواخلا بل کتاب کی لکھی وہ استاسو پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ طولوائی صلی اللہ ننا پچگوائی صلی اللہ. نوجوانانو تاسو طویل خوارم ٹک ٹاک دنیا کی دیر زندگی تیرا کڑے دا پا فیس بک دے خپل لیڈر دیر گٹھلے دے خپل مورا و پلار دی گٹھلی دی خپل رورا و خور دی گٹھلی دی غیرت پنون دی کلاشن کوف راغستے دے تا ہر سکڑی دی لیکن نن دا خپل آغا مظلوم پیغمبر خبر کول غوارم کم پیغمبر تا چی اللہ فرمائی والضحا واللیل اذا سجا قسم ہے محبوب تیرے چمکیلے چہرے کی میرے محبوب قسم ہے تیرے سیاہ ظلفوں کی اگا محبوب چی اللہ وی رفعنا لکا ذکرک او دے وی چی دا محبوب با دا سور چربی خورا او ای دکی بے غیرتی را غلفا آیا تپوس کوم دا دی جواب بسو کور کھیش تاسو تویم نانا ٹولو ای جواب بسو کور کھیش. چاہے تیرا تعلق مسلم لیگ سے ہو چاہے پی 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 سے ہو چاہے پی ٹی آئی سے ہو چاہے جمعیت علماء اسلام سے ہو چاہے جماعت اسلامی سے ہو این پی سے ہو لیکن مجھے ذرا یہ بتاؤ تیرا قائد تیرا رسول تیرا پیغمبر جس کی وجہ سے تو جنت کا دعویٰ کر رہا ہے تیرے اس پیغمبر کا نام کیا ہے؟ نہیں بلند آواز سے سمپچ غبان ٹولو آئی محمد الرسول اللہ زدخپل پلار وارثم دفاع کولشم دخپل مور وارثم دفاع کولشم دخپل رور وارثم دفاع کولشم دخپل بچی وارثم دفاع کولشم زد محمد الرسول اللہ موارثم دفاع بکوم انشاءاللہ. محمد الرسول اللہ دفاع بسوک سوک کہیش چاہے مرگ راشی اریگئی بتی ہتھ کھڑے راغلے اریگئی بتی اگر میرے اکابر کو کسی نے ایک دھمکی دی اللہ کی قسم اس کو پتہ بھی نہیں یہ کون سا سمندر ہوگا جو اوپر آئے گا انشاءاللہ. دادی ذہن کی سوک نرا ولی دا ختم نبوت نوجوانانو لا الہ الا اللہ پاکستان کے مطلب کیا ہے؟ پاکستان کے مطلب کیا ہے؟ دا یو یونین کونسل دے آؤ ذرا غیار ذرا دیکھو
یہ ایک یونین کونسل ہے پشاور کی سرزمین پر. آیا تم پورے پاکستان میں 200 اضلاع میں جو ہمارے ہر ضلع میں 40 تک یونین کونسل ہے اور ہر میں تقریباً 200 تک ویلج کونسل ہے. ہر ویلج کونسل میں 90% میرے ختم نبوت کا نوجوان ملے گا. یہ سارے میدان میں آ گئے. تیرا تختہ الٹنے میں دیر نہیں لگے گی انشاءاللہ. او دا خبر ازارو اخکم ہر چاہتے کوم عمر بن العاص زماد پیغمبر صحابی دے رومیان ورپسیدی مخامخ سمندر دے شاعت رومیان دی. رومیان ورتوی عمر ہمارے ہاتھ پہ بیعت کر لو, آگے سمندر پیچھے ہم ہے, تلواروں سے کاٹیں گے یا سمندر میں گر جاؤ گے. کیا جواب دیا آج پشاور کے نوجوانوں؟ ذرا مجھے بتاؤ. جوابی ورکڑو وے رب کعبہ کی قسم زماد دا اللہ پزات باندے قسم ہوئی منچی جواندیو نو غازیان گرزو او منچی مڑشو نو اللہ سر شہیدان رسیگو. منگ دبا جوڑ پسر زمین باجوڑ کی سرزمین پر 5 منٹ میں سینکڑوں نوجوان شہداء دے کر کتنے ماں نے اپنے سر پھاڑ دیے, کتنی بیویاں بیوہ ہو گئی, کتنے بچے یتیم ہو گئے, پر ہمارے لہجے میں فرق نہیں آیا, ہمارے کردار میں فرق نہیں آیا, ہماری صدا میں فرق نہیں آیا. اے مرزا مسرور کتیا کے بچے سن لو, رب کعبہ کی قسم یہ امت جاگ چکی ہے. نہ تجھے چین کی نیند سونے دیں گے نہ خود سوئیں گے انشاءاللہ. تم دبا کے بھاگنے پہ مجبور کریں گے انشاءاللہ. کریں گے انشاءاللہ, کریں گے انشاءاللہ. نہیں بلند آواز سے کہو کریں گے انشاءاللہ. خزبت یلو انشاءاللہ. مشران تشریف فرما دی, نوجوانانو مشرانو کشرانو امزولو ٹول ذہن کی او خبر کی دی. منگ پا ہر سے کمپرومائز کو, پا بجلیم کو, منگ پا سڑکونو کمپرومائز کو, منگ پا آبادائی کمپرومائز کو, خلبنگا پا محمد الرسول اللہ پا ناموس باندے چاہ سرم کمپرومائز نکو انشاءاللہ. ناسی ہوائی نکو کمپرومائز چاہ سرم انشاءاللہ. قائد خیبر پختونخوا تشریف روڑون کے لئے حضرت مفتی پوپل زئی حفظہ اللہ تشریف راوڑون کے دے. منگلا اللہ قائدم دا سے قلندر را کڑے دے اور منگلا اللہ قومم دا سے قلندر را کڑے دے چی انشاءاللہ دا چا پلار بتڑکنوئی انشاءاللہ تعالی. وی با انشاءاللہ ٹول و پنر والاریو دے علماء سر پا ایمان ایمانو آئی عالمی مجلس سروا کم سرے پنر باندے والاری انشاءاللہ. پا ایمانی وائی ٹولی پا ایمان وائی زبا صرف آخر کی ہوئے مخفل الفاظ. جس دج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے, یہ جان تو آنی جانی ہے, اس جان کی کوئی پرواہ نہیں. سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے. عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے. یہ بات آیا ہے دنیا پر, ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں, یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے انشاءاللہ. بلند آواز سے ہاتھ ہلا کر انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ پھر عشق کی تکمیل مسلمان کریں گے.